شيما تتقدم التشدد ألم بردار أو تعرف أتي تباشاها بابا تبدا أمن زيري أو تغيركم بيروكار نون إلكشن كي أو تغير كنديك شهزاد خان شو استاذم دي دوی وی چې را دا استاد د نوو پکا دوی تاسو بچو ته چې دین او یو سي نارو مستقبل او روحانه کوي زه صرف دومره ورته وایم چې دا عقل د خپلو ورکرانو ته وښایه چې پردی په سرې جنډې غورځولو چې کوله بیا غېله ویلي کوله بیا په ټیکټاک ورکول دا د باچا خان بابا تاسو دا ښه بېزتي کوئ ځکه چې هغه په دې ملک کې د امن زیری دا خور کړی و او د عزم تشدد فلسفه باچا خان بابا راوړې وه تاسو کې یو هغه لار ته نه تللی او ټول عمر دغه سروالې بروالې ګرځي او شکستونه خوري او دا ترې بیا انشاءالله خوري دا د کوم ځای پښتو راځی د قوم د خلکو خدمت وکړې دا اوټ دا په خدمت ملاوی او کومه خدمت چې هغه کې اخلاص وي دا نه چې د الیکشن وخت کې ته زبرګ شي الیکشن تیر شي نو بیا چې بیا په خپل عملونو راشي زه اکثر یو خبره کوم دا به سړی وي چې یاره د جمعې شپه چې راځي د پښتور سړی مړ شي نو ډایرکټ جنت ته زه وته یم نه دا الیکشن ورځ شپه بختوري ته مت راځي تر جنازې جواز وکړه ودارنګ دا خلک زه نه پیګم چې دوی کوم سیاست کوي خلک دا خو نشنلیان دي بدماشي د دوی په غمد کې هغه شی وره دا ګبلم په دې نشه پاتې کې وخت تیر کړی دی او ما او دې د مولیانو پاټه کې محمد خان زه چې دا وایم چې زما دې مولیانو سره اختلاف دی اختلاف په څه وجه دی ډېرې وجه دي ځکه چې ما د دین او د اسلام داسې یو روح کتلی دی چې سوال نه پیدا کړي چې دې خلکو سره موږ په لار لاړ شو ځکه چې کوم سړی تبلیغ سره واسطه وي هغه د هر څه نه خبر وي که دې مولیانو کې اثر وي نو دوی به محمد اوس په لار کړی او دوی بدماشۍ خبرې په مولیانو سټیج نه به نه کولی او دا خبرې کوي چې یاره مایک خبر وکړه یو څه دې صاحب ته دا یو لاس واده کوي محمد خان خبره کوي ملک ورته لګبره وې کله ما ورکر ته چانه غو قتل یا خو غو قتل یا کته غو یا پورتو قتل همین به تستر کې وباس نو زه چې دې خبرو مطلب سره مو الیکشن راغلی یو الیکشن کو پل کلیلیٹ ابلوخ کی رے الیکشن کئی یو کس پا دووی چه شکور خان یارا شکور خان ورکر چه تا غلط خبر کرے دا یا سپک خبر کرے دا من خواه خلقی ہو چه زمین خویو تحریک شروع شوه دے من تستاس و پوستر شو کول یا من پسی خبر کول یا تحریک غزا من دا جنگ ختم دی من تاسو جنگ نشتا تاسو جنگ د کورسی جنگ دی زمون جنگ د دې خور باندې امن قائمول جنگ تحریک دی تاسو دته کې چیرې دالا پیسې پیدا کړ محلو جوړوي زمون په منشور کې دا نشته دا من په منشور کې دا دی چې دا موږ د شوکت خان په شاسپتال نورم جوړ
تاسو په دې ملک بدم نی راولې عمران خان په دې ملک خوشحالي او ولی راولې او څنګه چې ظفر علي صاحب وویل عمران خان واحد هغه سړی دی چې په دې صوبه کې اور اوبه ملا ایم پي چا نو روخ کړی او په مرکز کې پیپلز پارټي او مسلم لیگ چا نو روخ کړی او دا کړ صرف عمران خان ته ځي چې بغیر جنګ عمران خان په چل جرګه نه راکړی عمران خان وي مراد دوی چل راځي وي انشاءالله دا ټول خپلې کې روغېږي او نه به جرګه وي نه به خي او یو به درته راوي چې راشه ګورې حالات خراب دي چې عمران خان راغی په دې ملک باندې کېناستو دا د پړانګو تانه ته چې څوک راغلی دی څوک به ته ګبر وي او څوک به ته سې غټ وکټو والی دی د ده نه مخکې دغلته کې د پړانګ چا ښده کې څومره منشیات فروش وو جوارګر ښه او بد د دې وخت پوره کې اختلاف وو یو به چې چرچ پوډر خرڅول هغوی چې دلته خرڅېږي زما نه خرڅېږي او قصد به هلته مې ورکړو هغه چې پلانکې چرچ خرڅوي نو یو بل به پرې نیول دغه جوارې اډې به مې په یو بل باندې نیولې چې کله دا سچو راغلی دی ټول جوارګر منشیات فروش خپلو کې یو شوي دي صرف دا کومه فت راغلی دی ټول یې خپلو کې روغ کړل نو په یو بل باندې څوک رپورټونه کوي او نه په هغه باندې سیړي کوي نه ښه کوي نه بد کوي دغه لږ عمران خان چې دی راغی دا ټول یې وکړل او جنګ څه کوي چې موږ عمران خان د کورسۍ نه راکوز کړو په خپله کینو خبره دغه نه ده جنګ صرف ستاسو جنګ دی دا قوم نه پوهه دی نن نواز شریف په چې پښتانه بې وقوفه دي او موږ بې وقوفه یو او موږ کمقل یو چې زما رور راپاسي پښتون راپاسي او پښتون ولي او موږ کمقل یو نن چې پښتون ته جیکټ واچي او په پښتنو کې راشي په مونږ خلاص کې او موږ کمقل یو که موږ په دې باندې پوهه دی چ مری پښتونو او چې څوک د ادرس کې دا پښتون وي کدا پښتانه په دې پېښو چې چل دې پښتون ته جوړ دی که په افغانستان کې به پښتون مري که په بلوچستان کې به پښتون مري که په دې صوبه کې به پښتون مري پښتون هر ځای کې مري او چې کله پښتنو خپل لار ولیدا خپل منزل ته روان شو مدلته چې ارمی طاقتونه او په دې ملک دنا طاقتونه دې نه پریدي دا د کوم انصاف دی چې ته راځي زماره جنډ اخلي زماره سي زماره بیر نشان اخلي زما پارٹی ختمه زما لیدرشپ په جیل کې اچه زما ورکر څنګه اف آی آر پی کې سو ان اف ای پی کې دا د کوم انصاف دی او ته لږ څه څه بیا کې نن تاسو مولاته تړلېم نن زه تاسو شلیاو تړلېم نن زه تاسو پیپلې تړلېم دا به سیمبلې تړلېم مونږ دا وایو زمين عمل زمين کردار زمين خدمت دا په دې ملک شتا نن زګه قوم را پاسې او عمران خان پسې ولاړی عمران خان نشته په میدان تاسو ته تو ته بوشه تا کړی دی یام دا کوم پدې پوي دي چې زمونږ تاسو عمران خان دي پدې ملک امن او خوشحالي چا راوستا دا عمران خان راوستا دا ګیرا دا پر فیصلې کیږي په لې بيبيان سو تحفظ نشي ورکول دي هغه غلط دی واجی لمابا په لې کورای سره په تعلقات ټیک ټاکي زما خبر نیم او دستخط پشی پلان دی په خوته لا اکر یی جش پر طلاق دستخط به کړی دی دا د کم ځای صاحب دی دا د کم ځای پورتورا دا کم ځای پشی دی خاصه ټیک دی او طلاق دا نه خو خمل نه سو په خبر نی دا ته ان پی له چره شو جور په جرمانه ده کی وی دې الیکشن نه کړي تحریک انصاف ته ارشد ختموي وی دې الیکشن نه کړي دا د کم ځای صاحب دی نن په دې کیس په سپریم کورټ کې د خپل کیس پروت دی
ننقل عملية سريع هذا بقول فيها ورقلي دي رجسترا له ورقلي دي كيس نلاقي هذا في فرمي كيس نلاقي أعلام كي بدي أي كور كنا كيس من قتلة دي أم ذا كيس ده أبيل كده يا تكي أوان تشيره ما تدي جالس تخبل حق من ملاقيه دلتا ججان كبوارا ستي كبغاتا ستري زمن دلتا داوارو وارو وركران ده سو مزيلي أخوار كده پتانو کې با خلک ناشتي محمد خان کورسي چوي ناش پي لیس پروري شي جوسه دې خو راشه دا پلان کې دا دې دا پلان کې څومره ورکرانه په ځل نکړل هیڅ خبره نه را تا تحریک ته تا جنگ شروع شو تا وسري دا جنگ نه د پیپلز پارټي دا بل کولی شي او نه نشنل او نه دا مولا زکا چه دلتا که سیلاب چه دا عمران خان سره دی دا عوام سیلاب دا عمران خان سره دی تاسو هر چه گارد ور کرده دی زما دا امیدوار نا تاسو چه دی گارد چه واپس واقشتو نن زمین امیدوار پشه داگه که باجور که تاسو پا گولو باندونه دا را کم زین صافته دام دا چه زوی با یوازې نه شاخه په تاریخ کې صاحب در دیږي ټول باجاور ته در دو ټول لیډرشپ ته در دو دا د کوم ځای انصاف دی تاسو یو خواس کوم دا الیکشن دا ترانسفارمر بلار زوټ الیکشن نه دا الیکشن د سینګیشو د بجلی د بجلونو دا دا نه دی دا شکور خان هر جسک دا خبره کې چې دا الیکشن د خودداري الیکشن دی دا د نظریې الیکشن دی دا د پښتون قام د بقا الیکشن دی دا د ریحان زیب د بدل د غشتو الیکشن دی دا د شاه خالد د ثوابه دغه د بدل دغه د چیرې دغه بدل باخلو طاقت تاسو سره دی او خواست ده تکوم چه دا پیرا پیرا باند روزه پل مرگرو یاران دوستان طول تو باید که طول رووته نو انشاءالله دا الیکشن به مده پاسانه رو گرتو مرنکی زکا او کلاټین له ورکه را خبرو ځان ته په مخه ودی شاته او کو کتاب له ورکه نو پته نشي دا کوم کتاب دی دا په بنیر کوم یو الیکشن کې دی سیک ولاړ او دا کوم کتاب نه خوا هم دې جمعیت را درول یو کتاب چیرې کتا سو د دین کارم د اډو مرکز دی تاسو لاړ شئ سر دا غو یو خبره زویم او ګرځې کنه یو افزر خبره دا هو یو سوچ دا هو یو او زه خپل ټیم غلا ورکوم په دې خبره باندې سره وکم تاسو ته بدر چې مرګرو کله چې زمنګ ګورنمنټو عمران خان وزیر اعظم هغه چې کومه منسوبې په ملک کې روانې کړې او هغه تاسو ته د حکومت نه مخکې دا کارونه ما په کاتې ټول ته پته وي هغه د شوکت خان په شکل کې هغه د نورو یونیورسټو په شکل کې دی نو هغه چې د ملک له سره وان کړي وو کله وزیر اعظم شو نو هغه منصوبې تاسو ته پته وي چې د ډیم په شکل کې یا د صحت کارډ په شکل کې نو کله چې دې په اډو والا وکتل چې که ده دا منصوبې پوره کړې نو زما په خیال چې بیا عمران خان به یو خبره کوله چې د کمپین ضرورت به تاسو ته نه وي چې زه دا خپل هغه پوره کړم نو هغه دوی چې وکتل دې نورو پاټو پی ډی ایم والا یاره که دا ته پوره کړې نو ویلي تاسو تداوم پته وی چې دی خلکو کې بالکل داسو چې دشمنانو دی وخت کې مستاسو ګره دی لږ وخت دی یو د شو د وختولا یا 18 مهینه چې کوم حکومت وو پای کې دی یو د شو او چې حکومت ختم شو بیا ټول یو بل پسې لګیا شو ساجي به وند لږه حکومت یو کو مزه واغشت او بیا یو وی داغل دی بل وی داغل تاسو نشتل وره تو ګره مولا پسې لګیا وی مولانا سي تو ګره هغه نشتل پسې لګیا وی نو دوی چې دا منتوبو تو کتل دا کارنامو تو کتل چې کده دا حکومت پوره کړو دا هو د دې نبی حکومت یا غشتلو یا کول خدای دې ګران کار دې دا ټول لا پاسې دې دا منافقان دا ته منافقان یې ځکه چې تاسو کارا یو شیم تاسو
تاسو یو طرف ته یو سوای بل طرف ته بل سوای یو خبرو کې موږ تاسو په خلی باندې یقین وکړو یو ځکه یو بل پسې کنځل کې یو وی دا غلې بل وی دا غلې او بیا زه یو خبره بلم کومه چې د دوه کسانو جوړه کول دا ډېر کار دی لکه دا ډېر غټ د ثواب کار دی عمران خان خو دا مې یو کار وکړو چې دا یو بل دشمنان و دی را پاسول او ټول یو بل سره بې تپوسه یو ځای شو د عمران خان د وجې نه زویما بیر زره وجه نه ټول یو ځای شو دا حکومت ختم کو او هغه لري کو په کم دې وخت کې چې هغه سره کم ناروا لغ روان دی نو هغه په خدای یقین وکړي که د هغه هیڅ کم ضرورت وي اخو که د کم د وړوکوالي نه شروع شوی دی نو هغه چې کرکټ ته راوتی نو هغه یو سټار و او داسې سټار و چې ټولې دنیا هغه پېژنده د ورلډ کپ په شکل کښې مو هغه دې ملک له څه نا څه داسې قرباني ورکړی چې اوسه پورې دې نورو کښې داسې څوک نشته چې هغه به داسې کارونه کړي دي نو زه وایمه دوی چې وکتل چې دا خو دا کیسه بدله ده که ده حکومت ختم پوره کړو ټیم یې پوره کړو نو دا ټول د دغې وجې نه هغه ته یو ځای شو نو اوس هم چې هغه په جیل کښې پروت دی دا کمه یخني د دې وخت کښې دی نن خو نن سبا خو دا یو څو ورځې چې یخني کمه شوې ده او هغه که دا په جیل کښې پروت دی نو دا په ایمانداری چې ستاسو زمونږ د قوم دپاره پروت دی کنې هغه ته د هېڅ شي کمې نشته هغه چې یو سړی خلک په ټېلفون باندې د کروڑونو روپو چې یو کس ویله لس لس او پنځلس پنځلس او شل شل کروڑ روپۍ ورکوي چې همدا د هسپتال لپاره نو هغه ته د غلاسې ضرورت دی چې یو سړی وایي چې زما دا کور او زما دا هر څه زما د مرګ نه پس دا به شوکت خان هم توقف شي په دې باندې به د غریبانانو علاج کېږي نو هغه سړی د غلا کوشش کم ځای کوي غلاسې دپاره وکړي غلا خو هغه سړی کوي لکه د نورو چې کومې غلاګانې کړې دي چې هغوی په بار ملکونو کښې پې ځینې اغوستي دي نو هغه ته خو د غلا زما په خیال چې ضرورت نشته دې وخت کښې چې دا کومه په جیل کښې پروت دی نو دا واقع ستاسو دپاره پروت دی نو زه تاسو ته همدا امید لرم چې د الیکشن دا یو ورځ ده دا به تاسو د هغه دپاره خیر دی نه ما دپاره نه شکور خان دپاره نه فضل خان دپاره دا به تاسو مهرباني کوئ چې دا به تاسو ټول راپاسې او په دغه ورځ باندې به هر سړی دا به نه وایي شکور خان هر ځای کښې یو خبره کوي نن بیا زه وکړمه دا به نه وایي چې یاره که زه یو کس یم که زه وټله لاړم دا ډېر خلک دي او اوس کوټه سیم خلک ورکوي یو نو خیر دی زه زما دی پکښې نه کښېنه نه دا به نه وایي هر سړی بړه کښې دا وایي چې زما په وټ باندې به دوی پاس کېږي او دا وټ چې دا دوی له ورکول نه دي په دې وټ باندې ستاسو په دې یو وټ باندې به چې کله خدای پاک دوی ټول پاس کړي نو عمران خان به انشاءالله تعالی ډېر زر به وي چې هغه به د جیل نه را بهر شي تاسو به یو دا وعده کوئ چې په دغه ورځ باندې به کوشش کوئ چې زمونږ میندې خویندې دي هغوی به وټ له روباسې دا به ټول لاس لاس جتوئ او دا وعده به کوئ بل به دا وایي وعده کوئ چې موږ به څوک پاتې کېږي نه او زه یم هر سړی دا چې کوم دې ځای کښې ناست دی دا لږ خلک نه دي تاسو وګورئ هغوی چې یو جلسه کوي دا نور پیړي هم والا نو هغې له یو میاشت خواري کوي یا مونږ چې اکثر ګورو او بل وایي مونږ ترنو کښې کمپین کوو نو د ترنو نه سوزکي را روان وو په کښې لس لس او پنځه پنځه کسان ناست وو دلته چې د جلسه وو نو هغې له را وستلو مونږ خو نه ترنو نه را وستي چې کوم ځای ته زه هم دغه ځای خلک راته راغون شوي نو دا انشاءالله تعالی مونږ ګټلې دي او داسې نو دا ماشومان چې دي تا خو هر ځای کښې پی ټی آی والا دي الحمدلله نو ماشومانو به هلته چېرته خپلې نارې بیوانې آی آی پی ټی آی او دغه عمران خان زنده باد نو دغې کمزرفو خلکو دغه بزدل خلک به زه ورته ووایمه چې د مشرانو خونه نو په کشرانو ډزې کړي او یو ماشوم په کښې لګېدلی دی ما ته ډېر افسوس وشو چې یاره زه په دې نه پوهېږم چې په دې خلکو څه چل شوي که هغه تاسو د نیشنل والا وګورئ او که دا جی یو آی والا وګورئ بس د دې همدغه خبرې کښې زما ورکر ته یې بره وکتل او ښکته ولګېد وکتل او کوږ وکتل او نېغ وکتل مونږ په یو جلسه کښې دغه خبره نه را کړې دا چې کوم کسان دي دا چې کوم الیکشن ته راوتي دا د ستاسو د پارټۍ چې کوم ورکران دي دا د ستاسو چې کوم ملګري تاسو سره ګرځي دا هم د دې کلي وطن خلک دي که نه هم د دې چم ګاون خلک به هغوی سره وي که نه هم د ستاسو کښې بره چا خپل خپلوان هغوی سره وي که نه نو مونږ خو دښمنۍ نه خو نه یو راوتې مونږ څه والټه کولو له څه ټوپک کوتک نه خو نه یو راوتې څه ډزو او توپو نه خو نه یو راوتې
الیکشن لروتی او خپل نظریه مخامخ کې خپل کارکردګي مخامخ کې نو بس تاسو سره موږ غره بدمعشه او دا خاک شه بس سره او ته مې مجي بس دا خبرې دوی سره نو دوی سره څه خبره نشته کوم دا د دې تاسو زور کردار وګوره کل ته چا به وته ماشوم به وته میلو میلو کړي نو په هغې باندې به دا شي جوړ شوي نو فضل خان خبره چې را ټول پاکستان درته میلو وي نو که د یو ماشوم درته ووي نو څه چل کو دا خو ور څه خبره ده چې ستاسو په ماشومانو ډزې کوي او دهغې کې دا به هم د چا ماشوم وي ما ته ډېر افسوس وشو په دې خبرو نه حقیقت دی چې په دې خبره ډېر بېسوره شوم او اوس پر دې دغه لپاس په ظفر به زه وایم چې تپوس له مړ شو هسپتال کې دي نو دغې ماشوم له به تپوس له مړ شو خو ملګرو سوچ په کار دی عبید خان هم تاسو سره خبرې وکړو زه به هم تاسو سره یو دوه درې خبرې وکړم چې دا نن سبا کوم چې عدالتونو نظام شروع دی زمین پر ملک کې چې دا انصاف فراهمي نشته خلکو ته انصاف نه ملاوېږي زه وایم چې دا عمران خان په شان کې یو ایکس پرایم منسټر پاتې شوی دی شاه محمود قریشي په شان کې چې دوه درې ځله منسټر پاتې شوی دی داسې نور چې کوم غټ غټ خلک دي چې هغوی خلکو ته انصاف نه ملاوېږي نو ما او تاسو ته به انصاف څه ملوشي زه هغه بله ورځ مې هم یو تقریر کې دا خبره کوله چې زه نه پوهېږم چې زموږ د عدالتونو دا نظام څنګه چلېږي او دوی څنګه قسم فیصلې ورکوي زموږ دا دلته چې نومې واقعیت شو نو هغه کې زموږ یو څو ملګرو چې په چارصدې تاڼې کې هغوی باندې څه دفات پرې لګېدلو او موږ چې دی عدالت ته پېښ شو او همدغه دفات چې دي هغه په شفقدر کې په عدالت کې او په ملګرو لګېدلو هغه ملګري مې عدالت ته پېښ کړو بلکل یو قسم یو بل دفعه پکې نه بره وه نه ښکته وه ټول یو شان دي ټول یو شان دي الزام وو په هغې خلکو هم دا شفقدر روان یم او زمین په چارصدې والا وه شفقدر والا جج چې دی هغه ټول له ضمانت منظور کړو هغه بی بی ای وله منظور کړه زمین هغه جج وی چې یار ما باندې پرېشر دی هغه منظور نه کړه زه خو په دې نه پوهېږم دا څنګه قانون دی د یو ځای کې په یو ښار کې په یو ښار کې په یو ضله کې یو شان ته دفات کې یو جج یو شان ته فیصله کوي بل جج بل شان ته فیصله کوي تا کوم چې اوس په عمران خان سره په دغه کې شروع دی ظلم زیاتی د عدالت په ترو څنګه چې عابد خان وویې چې کور والا یې ولا طلاق کړه جج ولا طلاق کړه دا طلاق خو کېږي مو د دې ځای کې چې یو کس چې هغه د دې ملک عدالت چې دی هغه باندې جرم خې جوړي هغه د دې ملک نه لاړ شي د علاج په بانې باندې بار دا ملک یې ډکلیر کړي د دې ملک عدالت یې ډکلیر کړي څه موده پس چې هره دا مفرور دی هلته د دې ملک پرایم منسټر چې ځي هغه وایي زه به هلته ځم زه به هغې مفرور سره د دې ملک چې دی ټولو کې اهم چې کومه محکمه ده د فوج محکمه ده د هغې سربراه چې جوړوم زه به د هغه سره مشوره دا ملک دی چې یو مفرور یو غل یو مجرم چې هغه باندې عدالت جرم خې جوړی دا نه چې زمین په وینا باندې جرم هغه باندې عدالت جرم خې جوړی دی او د دې ملک سربراه چې هغه به ځان سره په میټینګ کې کښېنۍ د هغه نه به مشوره اخلي چې زه دلته چیف اف آرمي شتاف سوم کولم بیا هم د هغه یو زوی روچت کړي چې هغه هم مفرور دی هغه ننه پورې مفرور دی او پاکستان ته راځي هم نه هغه په سرکاري ډیلیګیشن کې بوزي ځان سره سعودي عرب کې ملګرو موږ په آخر کوم خوا لاړ شو انصاف نه که دې عدالتونه موږ انصاف نه راکوي نو بیا خو مطلب دا دی چې راقوم به دې دا به راپسې خپل انصاف به په خپله اخلي نو په دې ملک کې به افراتفري شروع کېږي دا ملک په خدای مکړه تبی طرف ته بوځي دا خلک خدای خبر دا دوی چا په سازش باندې دغې خلکو سره ملو دي که دا څنګه چل د نو مۍ له پس چې کوم په دې ملک کې د پی ټی آی سره کوم ظلم زیاتی وشو دغې مشرانو سره وشو
ورکرانو سره وشو د کورونو بیزته وشو د زنانو بیزته وشو الحمدلله زمين په صبح کې خو بیا هم د کورونو او د زنانو هغه شانتي الحمدلله بیزته نشي پنجاب کې نن هم لاشه تاسو چې دي هغه کورونو ته ورځي زنانو ولې وخی تاسو جمشید دستي هغه بیان نه کتلی چې په دې ځای کې زه کولم نشم چې هغه سره دونه ظلم وشو نو مرګورو څنګه چې عبد خان وې دا الیکشن را روان دی او دا الیکشن چې دی دا صرف د کاغذ یو دغه نه چې یار تاسو پې ما پاس کوئ یا تاسو پې فضل خان پاس کوئ یا هر څوک چې پې پاس کوئ دا به تاسو یو نظریې نه ورکوئ دا به تاسو یو سوچ نه ورکوئ دا به تاسو هغې خلکو له ورکوئ چې په هغې باندې به هغه به ستاسو د دې قوم د ستاسو د بچو د ستاسو د دې کلو فیصلې به کوي د ستاسو د مستقبل فیصلې به کوي دا به تاسو هغوی له ورکوئ نو سوچ وکړئ چې یو طرف ته هغه خلک دي چې کوم خلکو د ستاسو لپاره صحت کارډ په شان کې سهولت درکړو د لنګر خانو په شانتي د احساس کارډ په شانتي دغه شانتي د شیلټر هوم دغه شانتي په نصاب کې چې دی د قرآن مجید تعلیمات پکې شامل کړل ترجمې سره سیرت النبی مضمون په نصاب کې داخل کړو او بل طرف ته هغه خلک دي چې کوم خلک تاسو همیشه لپاره دوکه کړی د اسلام په نوم د پښتو په نوم دا واقعات چې کوم کېږي دقه شانتې د هغوی عادتونه دي دقه شانتې د هغوی خویونه دي مرګرو د لیډر کار شي لیډر کار یې هغه تاسو ته صرف لار دخولی شي تاسو له ذهن کولاولی شي تاسو له نظریه درکولی شي تاسو ته د ښو د بد تمیز خولی شي نور فیصله به تاسو کوئ زما دا خیال دی چې د عمران خان څه کارو د بحیثیت لیډر هغه هغه ادا کړی دی اوس دا زما او د ستاسو هغه ذمې چې کوم کار دی هغه پاتې دی موږ به انشاءالله کله پورې موږ دې نورو خلکو ته ناست یو موږ به انشاءالله اوس خپل کردار په خپله ادا کوو هغه به انشاءالله د دې ووټ په شکل کې اختیار ادا کوو او په دې اتم تاریخ باندې به انشاءالله ټول ملګري به راوځو او دا ووټ به انشاءالله عمران خان ته ورکړو شکر خان موږ هغې بس هغه ذهن راغلی انشاءالله تعالی عمران خان الحمدلله کلو کړی دی او موږ به انشاءالله تعالی ښه کلو ذهن سره او ښه په سوچ سمچ انشاءالله تعالی ځو او دا فیصله به انشاءالله د عمران خان په حق دا ظلم چې دی دا به انشاءالله په دې ووټ باندې ختموم دا د عمران خان دا جیل دا هغه راکت چې دی هغه به انشاءالله موږ په دې جیل او په دې ووټ باندې ختموم انشاءالله تعالی دا صحت کارډ به موږ په دې خپل ووټ باندې ګټو موږ به را خپل لنګر خانې او دا خپل چې دی احساس کارډ چې دی هغه به موږ انشاءالله په دې ووټ باندې ګټو ملګرو څنګه چې